پښولوري زلو بلړی کې د ایرلند لخوا د افغانستان ماته خود ځوان لو بغاړو جلیدل افغانستان د ایرلند پر وړاندې د شلوريزي لو بلړی لمړی لوبا د اتدیر شمنډو په توپیر بایلوده په لوبکه با دا جلد تیر خلاف د نوملاړ ټولو ځوان لو بغاړو ته د لوبیدو موقې ورکړ شوې و د لوبي پچا افغانستان وغټل او لوبډلمشر راشد خان لمړی د ډګر ساتنې پریکړه وکړه افغانستان د خپل ځوانو استعدادونو پرمړد ته پچونی خ فایل ډرلود راشد خان لوګ ځان ډورستا یو جلبیا په خپل پخوانی سټایل او جادو راوګرزيد پړه ګر ساتنه کې هم د افغان لوبغاړو خوري په امد غړزول نه ده راشد خان او نن ګال خروټې د توپچونی پزړپورې ننداره وړاندې کړه راشد درې او ننګيال د لوبغاړي وسوځول او کمې منډي ور کړې په لومړيو کې پر ایرلندي لوبغاړو د افغان توپچونکو او ډګر ساتونکو فشار او غيژټیر وو وکټیزر للاسور کړې خو په وروستي وورونو کې هری ټریکټر بریدګرلو به وکړه شپږ 50 نسوځیدل منډې جوړې کړې او د ایرلند هدف یې تر یو نیم سل منډو ورساوه افغانستان د ایرلند د 150 منډو په تعقیب کې پاتې راغې او په یو سل یو لس منډو یې ټوله وبغړی للاسور کړل افغان په لیزلوب غاړو ونشل کولای خپایل واخلي رحمان الله ګربا سپصفر او صدیق قتل پیومنډ وسوزيد لدی ورستمن جنې لوبغاړو لکای ابراهيم جادران او عظمت الله مرزي هم لوبونه وشکړای د افغانستان یي واسي درې چټک لوبغاړي په صفر منډه وسوزيدل او پاتې لوبغاړو هم د هدف پوره کولو لپاره ملاونتړل د افغانستان لپاره یوازې اسحاق رحیمی غور او تیزه توپه نه وکړه او په دوا بشته پونی درې درشمن دی جوړی کړې لې اسحاق روست محمد نبي پنځو او اجازه احمد زیش پارس ډېر من دی دي جوړی کړې د ایرلند لوبډلې بنواید د افغانستان تلور لوبغړی جوس لټل ډري مارک اداير او بیري ما کارت یو یو توپه هون کې وسوځاوه که څه هم د ځوانو لوبغړو پراتاک سره د افغانستان بریا ته هلی وی ولمو محمد اسه قونا ګال پر تنور لو بغاړي ډیر ګټور او غسمن تمام نشول خو مينوال وای ګټه په تاوان کیږي د ټوانو لو بغړو لمړنۍ نړۍ والی لوبيدي دا چې ولو بدل او جینوی لجان وړتیا خړه کړ افغانستان په دې سره د اسری کرکیټ لپاره نو 20 تعدادو نتر لاس کړل چې همدا بسنه کوي افغانستان او ایرلند باید دوی می شلوری زلو بل لپاره سبا سره مخامخ شي